سلامونه دوستانو، په دې هیله چې روغ صحت ولرئ. زه فواد منګل له اف ام کلیک یوټیوب چینل څخه غواړم نن تاسو ته په یو نوې ویډیو کې د ډروید وی پی ان د اسانه کنیکټ کولو نوې طریقه در وښیم. زیاتره دوستان چې کله غواړي خپل وی پی ان کنیکټ کړي نو د ټراینګ پورټ لپاره مجبور دي چې ډیر زیات انتظار وباسي. خو نن چې زه تاسو ته کومه طریقه در ښایم نو د دې په مرسته تاسو کولی شئ چې هر وخت خپل وی پی ان ډیر په اسانه او کم وخت کې کنیکټ کړئ. نو ویډیو نه اوږدوم، راځم چې پیل وکړم. خو له پیله مخکې باید یادونه وکړم چې که چیرې تاسو زما چینل ته نوي راغلي یاست او تر اوسه مو نوي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زما چینل سبسکرایب کړئ او ترڅنګ یې دغه د بیل نښان هم ووهئ تر څو زموږ له ټولو ګټورو ویډیوګانو څخه پر وخت خبر شئ. تر ټولو د لومړی وی پی ان راخلاصوو. دا چې بل سرور کار نه کوي نو پنځم سرور کار کوي. دا پنځم سرور د انتخابو نور ټول سیټینګونه به په نورمال ډول همغه سیټینګونه چې مخکې تاسې کړي. نو ډیټا کنکشن هم خلاصو او د سٹارټ بټن وهو. دلته تاسو وینئ چې ټراینګ پورټ شروع شو. دغه ټراینګ پورټ ډیر زیات وخت نیسي. دا نو معلومه نه ده چې څو پورټونه دي، خو تاسې به تر هغې په دې باندې خواري کوئ تر څو د ټراینګ پورټ په ځای باندې دلته اوتنټیکیټینګ راشي، یعنی وی پی ان به سټاپ کوئ او له سره به سټارټ کوئ. زه کوښښ کوم تر څو د ټراینګ پورټ په ځای باندې دلته اوتنټیکیټینګ ولیکي. دا د دوستانو اوتنټیکیټینګ یې ولیکه، خو شاید یا په دې کې کنیکټ شي او که چیرې کنیکټ نشي نو دغه د منیمایز یا دغه د هوم بټن په واسطه باندې تاسو له دې ځای څخه ووځئ، له سره خپل وی پی ان بیا خلاص کړئ. کله چې تاسو دغه کار وکړئ له دې سره نو بیا ټراینګ پورټ نه لیکي، سیده په سیده باندې اوتنټیکیټینګ راځي. همداسې به کوئ. که چیرې نه کنیکټ کیږي د هوم په بټن باندې به له اپلیکیشن څخه وځئ او بیا به ورته راننوځئ. زه بیا هم خواري کوم. کوښښ کوم تر څو کنیکټ شي. دا د دوستانو وی پی ان کنیکټ شو. نو له یوې دقیقې یا یوې نیمې دقیقې څخه په کم وخت کې کنیکټ شو. په همدومره سادهګۍ او اسانۍ باندې په کم وخت کې کولی شئ چې خپل وی پی ان کنیکټ کړئ. نو دوستانو دغه نوې طریقه وه، د دې په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې له وی پی ان څخه استفاده وکړئ او د داسې نورو ویډیوګانو لپاره او د همدې وی پی ان د نورو ویډیوګانو لپاره د نوو طریقو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ، ترڅنګ دغه د بیل نښان ته هم کلیک ورکړئ تر څو وکولی شئ زموږ له هرې نوې ویډیو څخه پر وخت خبر شئ. نور مو په پاک رب سپارم. الله مو مل شه.